قدرمندو خوږو لیدونکو مخته مې د الوتکو یو بارګین دی. دغه کامیابۍ په سلسله کې د څومره الوتکې ماتې کړي. ستا په دې یوه تیاره باندې چې مکمل پرواز ته جوړه شي په اوس وخت څومره مصرف یې راځي؟ اوس وخت کې تا ته مطلب د دغې د زده کړې سیستم برابر شي، آیا د هېواد لپاره به یوه حقیقي الوتکه جوړه کړي؟ چم ګاونډ کې د خلکو اوضاع سره څنګه ده؟ خلک درته وایي چې هسې وزګار یې، هسې کار کې دا خبرې شته که نه خلک یې تشویقوي؟ تاسو دا راته ووایئ چې دغه درې دانې الوتکې دې جوړې کړي دی په څومره وخت کې جوړې کړي؟ خو حتما تدریسي ځایونه اوس وخت کې شته دی، هڅه مو کړې ده چې مطلب هغلته ځان کامیابه کړئ او هغلته زده کړې وکړئ؟ که نه څرخکې چې ورته وایي هغه نشي جوړولی. د دې هغه شکل لږ جدا دی او همدارنګه حتما د دې شکل جدا دی، وظیفه به هم جدا وي. زه به له خیر سره په دې تیاره کې دوبۍ ته ځم. مطلب دا ده وای وای السلام علیکم. په امیر هندارې قدرمندو لیدونکو ستړي مشئ، جوړ په خیر. په دې تمه روغ جوړ د ژوند په ټولو چارو کې بریالي کامیابه اوسیږئ. قدرمندو خوږو لیدونکو مخته مې د الوتکو یو بارګین دی، خو البته الوتکې وړوکې دي. دا نو اوس د یو کار پیل دی. هر کار چې شروع کېږي نو حتما سخت وي. د ازمایښت دپاره به ته وړوکو تجربې کې له هغې څخه به وروسته ته خپل هدف ته رسېږي. دا د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار دودیزه اکمالاتي ساحه ده. په دغه ځای کې یو ځوان انجینر به ځکه ورته وایي چې اوس قدم جوړې کړي، خو په انجینر خو یادېږي. نو ده دغه درې الوتکې جوړې کړي دي. دا نو هوا ته هم پورته کېږي د ریموټ په واسطه باندې. دا ګورئ، دا خو د مسافرو دپاره چې کومه الوتکه ده هغه ده. او دا چې دی که تاسو فکر کړی بنګله تیاره ورته وي چې ورته وي دا هغه ده. او هغه چې ده هغه نو بیا هغه څه ورته وایي ځینې خلک پکې چکر وهي که نه، لکه دوه نفري درې نفري په خارج کې چکر پکې خلک وهي. څه شو دا هغه دي. نو قدرمندو لیدونکو د دغو طیارو پروازونه به هم وګورو
او دغه تیاري چا جوړې کړي راځي خبرې ورسره وکړو که چېرته حکومت دته د زده کړو زمینه برابره کړي د وسایلو زمینه برابره کړي زه باوري یم چې دغه د هېواد دپاره یو ښه اقدام دی نن که خلک ورته وړوکی انجینر وایي سبا به انشاءالله د هېواد او نړۍ په سطحه غټ انجینر وي نو لیدونکو د تل په څېر باندې خپرونې کوربه زه سراج الدین پژوا کې مخکې مې یادونه وکړه خو د کیمرې برخه کې راسره ملتیا زلمۍ زل کوي راځئ کتونکو پرواز وګورو له هغې څخه وروسته بیا خبرې اترې لرو بیا هم جوړ په خیر ستړي مه شئ دغه درې دانې څوک ورته الوتکې وایي څوک ورته جهازونه وایي او په ساده پښتو کې څه خبر شي ورته وایي خو زه خیر انجینر صاحب سره څنګه ناستې خبرې اترې به ورسره وکړو السلام علیکم وعلیکم سلام ستړي مه شئ په خیر راغلی ډېره زیاته مننه انجینر صاحب لیدونکو ته یې ځان ور وپېژنه زما نوم قاري خان ولي ده د ننګرهار ولایت چپلیار ولسوالۍ اوسېدونکی یم ډېره مننه خان ولي او تخلص خو دې نشته لکه چې کامران خان ولي کامران کامران صاحب که تاسو دا ورته ووایي چې دغه درې دانې الوتکې دې جوړې کړي دا یې په څومره وخت کې جوړې کړي شروع کې خو اول سر کې د دې معنی وخت ډېر زیات ونیو په دې چې هلته زه په دې باندې نه پوهېدلم د تخنیکونو باندې نه پوهېدلم په دې جوړولو نه پوهېدلم داسې خلکو نه ما مشورې اخیستې او کس مې پیدا کړو هغه نه به مې د یو شي مشوره واخیستله نو هغه وخت کې رانه وخت ډېر ونیو اوس 3 یا 4 ان د یو جمعې پورې دا یو تیار وخت نیسي جوړولی دغه فکر څنګه د سره پیدا شو نو دا خو د هر چا یو شي سره شوق وي زما ماشومتوب نه همدې شیانو سره شوق و نو دې باندې بیا ما کار شروع کړو څه ملګرو نه مشورې واخیستلې او دا تیاري مې جوړې کړې په ژوند کې دا هدف دی چې په دې برخه کې ورسېږي صحیح شو اوس په سلو کې یو 10% د مطلب مهنت کامیاب شوی دی صحیح شو کله چې یو څوک د خپل هدف لپاره کار کوي حتما تر شا مخالفتونه ورپسې وي خلک ورپسې خبرې کوي چم ګاونډ کې د خلکو اوضاع سره څنګه ده خلک درته وایي چې هسې وزګاري هسې کار کوي دا خبرې شته که نه خلک تشویقوي اول سر کې خو همدا خبرې ولې بالکل ټولو خلکو راته ویلې وه د ماشومانو کار دې شروع کړی ده خو کله چې دا تیاري وکتلې او د دې پروازونه یې وکتل
نو اوس ټول خلک راته وایي دا خو ډېر ښه کار دی کړی موږ خو نه پوهېدلو په اول سر کې اوس ښه خبرې هم کوي تشویقول هم کوي اوس اول سر کې دې دا وضعیت ښه نه و موږ سره دغه 2 دانې تیارې چې جوړې کړي د الوزي او دې کارونه فکر کوم څه ناڅه پاتې دی همداسې ده د دې وسایل باډي هغه هر څه مکمل جوړ دي دا تیاره چې به جګېږي او ټیټېږي ښي طرف ته چپ طرف ته دا ټول تخنیکونه ما ورته برابر کړي صرف دغه شیان کم دي چې دا تیاره پې حرکت کوي چې کله تیاره حرکت وکړي نو خپله د دې احزاو باندې نه دي احزاو باندې جګېږي نو هغه شیان وسایل سره کم دي که هغه چې پیدا شو دا انشاءالله جګېږي په اصطلاح هغه ماشین یې اوسه پورې پات دی د دې کې 2 موټر لګېږي یو ښي وزر کې لګېږي او چپ وزر کې لګېږي او دې ته سیانې لګېږي او یو بیټرۍ ورته لګېږي او دغه وسایل بیرته په افغانستان کې بیا پیدا کېږي دلته شته دي او کابل کې شته دي خو ګران دي او پاکستان کې شته دي چین کې هم چې راغواړي هغې کې هم شته دي او دلته شته دي ستا په دې یوه تیاره باندې چې مکمل پرواز ته جوړه شي په اوس وخت کې څومره مصرف پرې راځي سره د انجن او تخنیکي وسایلو په دې تیاره باندې 15,000 نیولې تر 20,000 روپو پورې مصرف راځي د ریموټ او د دې موټرو او سیانو سروګانو یار څه سره 20,000 روپو پورې مصرف پرې راځي دلته ځینې څو تخنیکي پوښتنې به درنه وکړم دغه وزرو کې شاید دلته یو څه ښکارېږي دا ګوري ته ریموټ سره مطلب کنټرول یې شو دام دی او دام دی د دې دنده څه ده دې د خو اول سر کې دا موټر لګېږي هغه تیاره کش کوي نو چې کله کش کړي دا شیان چې دي دې ته ایلیویټر وایي دا به بره جګ کې دا د هوا ذریعه باندې دا زور کوي لاندې چې زور وکړه خپله مخه راجګوي چې مخه راجګوي دا پرواز کوي بره او دا حصې چې دي دې باندې تیاره ښي طرف ته او چپ طرف ته ځي داسې دې طرف ته او چپ طرف ته او دې باندې کیني او جګېږي چې دا ښکته شي تیاره مطلب هغه طرف ته ځي که دې خوا طرف ته ځي نه دا چې هغه شي هغه ښکته شي دا جګ شي نو بیا دې طرف نه دې طرف ته دا چې جګ شي دې طرف ته راځي که هغه جګ شي هغې طرف ته ځي یو به ښکته کېږي یو به جګېږي داسې هغه دی دې سیستم دا خو چې دی مطلب دې ته جازونه وایي فکر کوم یو چې د هلیکوپټر دي که نه هغه څرخه کې چې ورته وایي هغه نه شي جوړولی دې ته خو په خپل هغه کې ډرون تیارې وایي که نه هر یو شی چې په ریموټ هغه کېږي هغې ته ډرون تیارې وایي او هلیکاپټر چې دا هغه هم جوړېږي هغه د انجن نه جوړېږي ارې انجن نه جوړېږي د جنریټر نه جوړېږي هغه هم جوړولی شم خو د وخت هم کم بود د وسایل کم دي نه که ته اوس له ځانه سره خپله مطلب سنجول وکړي که نه څه فکر کوې چې ته به څرخکه جوړه کړي ولې نه هغه د غټه جوړه خپله به کینې نو د ګاډي د انجن نه جوړېږي یو کسي 2 نفري هغه جوړېږي او هر څه په سیستم مې د هغه یاد ده پوهېږم پې نیټ کې مې هغه کړی دا څه استادان دي هغه نه مې مشورې اخیستې او مکمل طریقه یې راته راځي د جوړولو که اوس وخت کې تا ته مطلب د دغې د زده کړې سیستم برابر شي آیا د هېواد دپاره به یوه حقیقي الوتکه جوړه کړي بالکل ولې نه دا موږ د نورو ملکونو ته وګورو نو د مکتبو کې د دې شیانو درسونه ورکول کېږي د موټرو د تیارو د جازونو د اوانونو د مرمیو د ټانګونو د هر شي دې درسونه ورکول کېږي نو دې ته باید چې موږ ته هم څه درسونه راکول شي دې ته ډېر زیات ضرورت لري درسونه ویلو ته هر یو کس ورته لري باید مکتبو کې دا درسونه ورکړی شي نو باید چې موږ ته دلته خو حتما تدریسي ځایونه اوس وخت کې شته دی هڅه مو کړې ده چې مطلب هغلته ځان کامیابه کړئ او هغلته زده کړې وکړئ د دې یوه اداره ده د تخنیکي او مسلکي نو هغې ته مې دغه کړې ده پیشګویي مې ورته کړې ده او هغې مې راته ویلي انشاءالله څه کال ته به داخله درته وکړو په دې تخنیکي او مسلکي زده کړو یوه اداره ده د تخنیکي مسلکي اداره په نوم باندې ده هغې ته هم نوم لیکنه کړې ده او راته ډاډګیرنه راکړې چې راشه به څه کال ته به داخله وکړو الله پاک دې ارمان پوره کړه انشاءالله که دغه زده کړو سیستم تاسو ته برابر شي نو زه باوري یم چې تاسو صحیح کار کولی شئ ښه انجینر صاحب تاسو دپاره په لومړیو کې کله چې مطلب تاسو دپاره دا په اصطلاح یو خوب و که نه ځینې شیان د انسان په تصور کې نه وي خو په خیال کې وي خو کله چې د هغې دپاره یو عملي اقدام وکړي نو بیا حتما خپل هدف ته رسېږي تاسو بیا داسې مطلب یو د الوتکې نمونه جوړه کړه د هغې څخه وروسته په دې وتوانېدئ چې پورتې هوا ته جوړ کړئ هوا ته جګه کړئ نو په دغه وخت کې چې کله تاسو دا هوا ته د لومړي ځل دپاره جګه کړه هغه ستاسو د خوشحالۍ احساس څومره و څومره خوشحاله وئ نو په اول سر کې چې دا تیاري ما جوړولې ډېر زیات مشکلات سره زه مخ وم داسې تیاري ما جوړه کړه چې ډېر لرې ځای ته به مې ویوړلې نو هلته به جګه نه شوله یا به ماته شوله یا هغه شو ډېر زیات به ناامیده شوم
او هغې تکلیفونو سره سره چې دا کله کامیابه شوه ډېر زیات خوشحاله وم او ویډیوګانې به مې خلکو ته لیږلې رالېږلې هغې به مبارکیانې به راکولې نو ډېر زیات خوشحاله وم خپل فامیل هم راسره خوشحاله و خو ډېر ښه کار کړی دی دغه کامیابۍ په سلسله کې د څومره الوتکې ماتې کړي دا تقریبا یو 10 دانې خو به ما ماتې کړي دي نو د کور په مسؤلیت د ځان اړولی ده اصل ته ونه وایي چې مطلب ټول عمر تاوان نه انجینر صاحب نو بس دا شوق ورته یو وخت مطلب تاوان یو وخت به ګټه شي همداسې ده بالکل شي به انشاءالله که مطلب شخصي د کورنۍ دپاره نه شي د هېواد دپاره به شي ډېره مننه خوشحاله اوسېږي پیغام دی څه د لیدونکو ته پیغام مې خلکو ته دغه خلک چې پوهه لري او مسلک یې یاد او استعداد لري هغه په خپل مسلک باندې کار وکړي او د افغانستان لپاره یو اختراع وکړي او شی دې جوړ کړي ډېره مننه انجینر صاحب خوشحاله اوسېږي الله دې ښاد او آباد لره نو لیدونکو دغه درې الوتکې تاسو وکتلې چې جوړې کړي دي په اصطلاح دې ته ډرون وایي ځکه چې د ریموټ څخه کنټرولېږي نو دا د په اصطلاح اوس وخت دپاره هغه وړوکې هڅه ده نو دغه هڅې چې دي همدغه وړوکې هڅې دي انشاءالله دا راتلونکي رنګ راوړي او که یو څوک د خپلو اهدافو پسې وګرځېږي او ماتې ونه مني زه باوري یم چې دا چې کوم خوبونه ویني هغه به انشاءالله رښتیا کېږي دغه د لومړي ځل دپاره چې کله جوړېده په دې باندې ډېر زحمت وایستل شوی دی دا ملګری وایي چې د یو پرواز دپاره ما څو دانې ډرون الوتکې غورځولي دي مسخره مې پرې کړی تاوان پې شوی دی او داسې هم شوي دي چې میدان ته لاړم غواړم جیګه کړم خو هلته جیګه شوی هم نه ده خو بیا هم ناهیلي شوی نه دی نو زه یم چې په ژوند کې کله چې یو ارمان لرئ نو حتما د هغې د پوره کولو لپاره به ډېرې هڅې کوئ او کله چې هڅې ونه کوئ او مطلب خپله حوصله وبایلئ د خلکو خبرو پسې وګرځېږئ نو په دې باوري اوسېږئ چې څنګه وي هماسې به وي پاتې به وي نو که د ده دپاره خپل تخنیکي سیستم برابر شي عصري زده کړې ورته برابرې شي او همدارنګه د نړۍ سره مطابق د دې تخنیکي وسایل برابر شي نو زه باوري یم چې دا خپل هدف ته رسېږي نو لیدونکو خپرونه هم په همدې باندې پای ته رسېږي دا زموږ د هېواد فخر دی ویاړ دی نو الله دې ته ژوندی لري د خپل هېواد لپاره خپرونه پای ته رسېږي تر بیا پورې چې زه سراج الدین پژواک او د کیمرې برخه کې زلمی زایل ملتیا کوي ښې چارې ښه وخت د الله په امان